مننه د ټولو ملمنو چې کوم دلته موجود دي دلر دي کده بر دي زه هغو ټولو ملمنو ته هرکلی وایم د خپل د اړخه د فاروق سلطان خټک صاحب د اړخه ټول ټولو ملمنو ته زه هرکلی یو ځل بیا وایم پروګرام روان دی ډېر ښکلی ښایسته پروګرام روان دی ښایسته خپرونه روانه ده تاسو به ډېر زیات خوند اخلئ د پروګرام په دې برخه کې زه یو داسې هنرمند راغواړم چې هغه هنرمند دوستانو د دې نه مخکې به هم تاسو په شمشاد ټلویزیون کتلی د ایف ټی وی پروډکشن د دوبۍ څنګه نه مغه تاسو کتلی د هغه आवाज به تاسو اوریدلې دوستانو منګران خوګه ملمنه زموږ سره په دې پروګرام کې ملمنه ده تاسو په درون هرکلی کې راځي ازرا اقبال د پر لاسونو پړکا دوستانو Okay, roll the drums.